یو سړی چې په امام ابو حنیفه جرح کوي کا د پیښور دی او کا د سوات دی او کا د بل ځای دی اول د ما تکینی ما ته خپل فقاهت ثابت کی ما ته خپل علمیت ثابت کی نو بیا د امام ابو حنیفه جرح کوي زه د لکتنګوم کنه قرآن کی بیانی دا سزانان مچیڑا داور بداتیا پشپریان مچیڑا داور بداتیا پشپریان مچیڑا اللہ انظر اوگورا کیف نصرف الآیات سرنگ بار بار بیانو منگا آیاتو دا لعلهم یفقهون دے دا پارا چھ دی فقاہت واصل کی دی زائبان دے ماشاءاللہ مفسرین کرام بہترین نقطہ لکی بار بار آیاتو نا بیانی فقاہت ورسر رازی اصل فقاہت دا قرآن دے او دا وحی دے دا احادیثو دا فقاہت دے او فقاہت دی سر رازی چھ پا قرآن باندے او ماشاءاللہ غا فقاہت پا فقہاو کی دا امام ابو حنیفہ رحم اللہ دا امام ابو حنیفہ او زد آغا چانا بالکل زما برات تے من الحمدللہ دا امام ابو حنیفہ پا فقاہت پخر کو او مولا کتاب لکل رے زان تڑیر مولا گوٹے ہوئی ویر جی امام ابو حنیفہ فقی مسلم دے فقی سدے مسلم دے خو پا محدث توب کی چکم دنو سدے اختلاف دے سو کوئی چھ محدث ہو کہ محدث توب نو دا سی جائلی چھ دے پوئی گیم نا چھ فقی مسلم شو فقاہت نم دا سشے دے کذالک نصرف الآیات لعلهم یفقہون چھ پا آیاتو نو پوئی گی نو دا فقی دے نو چھ پا آیاتو نو پوشو پا وحی پوشو دو قرآن پا تفسیر چی احادیث تے نو علی فقاہت رازی نو چی فقاہت مسلم شو نو بیا تسنگ وائی چی حدیث باندے نو پوئی گی استا جال نہ رہے دے خدا سی مثال لے چی وہ سڑے ہوئی دا پلان کر دیر ماہر ڈاکٹر دے وہ پا دوائی نو پوئی گی ڈاکٹر دے سشو ڈاکٹر دے سشو چی پا دوائی نو پوئی گی امام ابو حنیفہ مسلم فقی او مسلم چکم دے نو محدث تے کلا کلا دے ہوئی یہ رد مشکات پا مقدمہ کے دا اغد محدثینو کے تذکرہ نہ شوے نو آگے کے خود سفیان تذکرام نشتے نہ تو ابھی آغتا محدث نو ہے چھ دے امام بخاری استازانو کے دے آگے کے خود بیا چھ دے نو دا اسحاق ابن راوے تذکرام نشتا نو یو کتاب کا دیو محدث تذکرہو نکڑا نو دا آگے دا مطلب دے چھ آگا بالکل دا محدث والی نو ہوتا او یا ترا پاسے نو ترا پاسے او د باز خلقو د معاصرت جرح را واخلے او پا امام ابو حنیفہ باندے کے استا جہل دے یو سڑے چھ پا امام ابو حنیفہ جرح کئی کا دا پیخور دے او کا دا سوات دے او کا دا بل زائے دے اول دے ما تکینی ما تا رخپل فقاہت ثابت کی ما تا رخپل علمیت ثابت کی نو بیا دے پا امام ابو حنیفہ جرح کئی زدے لگتانگوم کنا چھ تا سور مولائے زلک دی گورم استاد قرآنی میں مقام لگ زو گورم چتا پا قرآن سورا پوئے زبی آلک گورم چتا پا احادیث دا رسول اللہ سمرا پوئے او زلک گورم چتا زلک اٹھنگم چتا فنونو کے سمرے ستا صرف سمرا دی نحو دی سمرا دا فقہ دی سمرا دا اصول فقہ دی سمرا دا او ستا چکم نے نخبل سے اصول شتے کنا دا بل نغلا کے او اگا دی راغستی دی او تچ بیا رازے پا امام ابو حنیفہ باندے جرح کے امام ابو حنیفہ باندے جرح چکئی نو انشاءاللہ دا با من اخایو چه دا بیا کار چه دے نو دا دا آغا چا دے چا دا بل چا دا پارے لگی دا بل چا دا پارے لگی امام ابو حنیفہ پکی مسلم دے اواو دیری من اختلافات و مواضع فی جنو من نوو چه مو اختلافات دے پیدا شی اختلافات عذاب دے ما مخ کی تذکرہ اکڑا من نخوخو اختلاف خو اختلاف دے اختلاف پا حد کیوں ساتا تب فرغی مسئلہ راکھ لے او توائے زدوم را جریشم چھ دے کی امام شافی پا غلط رہے امام ابو حنیفہ پا غلط رہے انشاءاللہ من موارا چولے شو من موارا چولے شو او من داغا چا مقامات نمانو یو سڑے پا حدیث اللہ عمل کئی ٹھیک دا زاغا زائے کی چکا توائے کو خو کچھرے دی زائے کی رازے ہو توائے چھ سب دے حدیث دلتا یاو نمار آگے ما مخی کا جامع تا ما مخی شا مای پدی مصلی باندې را فولدینو مکا پدی مصلی باندې امین زورا مو زبر در پس رستو لالم زیدر پس نوام نو ما ته وتا خډیر لوی کارو نکو
ما زانتا انصاف والا وام ته انصاف والا نه ما زما استا اختلاف پاغ ځای باندې راځي پاغ رس برازي چې تکلوي امام ابو حنیفه رحمه الله یا بل یو فقih دا نه پویدل او زه پویګم او یاد هغه دا خبره چې کم دا نو هغه مفتابهی قول تر واخله وغه ته غلط وای نو زما استا اختلاف پاغ ځای نه شروع کی سرازه پس خلکو ته شروع شو ها ویره دي شیعاګانم امامان منی او دیم امامان منی نو لہذا دا شیعاګان یو دي بریلیانم امامان منی او دیم چې کم دنو امامان منی نو بیا چې په ما غس کې خود نو بیا الحمدلله خدای دا سره وکړو شنو نشارم چته شو دا ظلم بیا شیعه څنګه امام منی او زه څنګه امام منم زه څنګه امام منم د شیعاګانو امام ته ز کفر وای او دا سه امام ختمه ته امام بخاری ته امام نه وای امام بخاری ته امام وای سو ته امام وای تخپل مرتبه امام دی خو کما امام ابو حنیفه ته امام وې نو ته پاره مری یا ما امام ابو حنیفه ته امام اعظم وې نو ته او امام اعظم خو پیغمبر دی مفضل علیه خو لک پیژنه لو صيغه د اسم تبذیل چې مفضل علیه سوق دی تبذیل په چا ورکړل شوی دی نه بس کوئی اعتراض دی بس کوئی ظلم نه پکار اختلاف د ائمه په مینس کې خو اختلاف د اختلاف په حد کې موږ د هغه چا د قدر او د احترام قائل یو چې کم د اسلافو قدر او احترام کوي چې د اسلافو قدر احترام نه کوي موږ هغه نه پیژنو انظر کیفا وګورا سرنګه بار بار بیانو موږ آیاتنا لعلهم يفقهون دیر پارا چاگئی فقاحت نکارو اقلی پوش